السلام علیکم ګران اوریدونکو، په دې هیله چې راکه روغ به یاست. یو ځل بیا هم ستاسې په درانه حضورو کې له بېلتون وروسته د ناول له اتمې برخې سره حاضر شو، په دې هیله چې تر پایه مې ملتیا وکړئ د تېرې برخې وروستي لفظونه. اصغر هم د واحدې پر لاس للمې ته د مبارکۍ لیک ولېږه او په لیک کې للمې ته د مبارکۍ ترڅنګ لیکلي وو چې زه په تا ډېره ویاړ او فخر کوم. ته واقعا چې یوه ښه خور، یوه ښه لور او په راتلونکي یوه ښه مېرمن د اصغر لپاره یې. ستا په دې قدم سره زه ډېر خوښ شوم. اصغر د لیک ترڅنګ للمې ته یو لاسي ساعت هم ډالۍ کړی و چې هغه پرې خپل کارونه ښه او منظم کړي. للمې سم د واره ساعت تر مټ وتړه او په اخر کې د نن شپې لپاره د ملاقات غوښتنه هم ترې په لیک کې کړې وه. د للمې هم زړه نری نری تخنېده، خو له کورنۍ هم پوره ویره درلوده. د لیدو لپاره یې رنګارنګ سوچونو پسې واخیسته. هیلې پرې غږ وکړ: للمې بیا د کوم ځای طواف کولو ته تللې یې؟ وا د سوچونو او غمونو لایقې ابۍ. للمې هم ورته خپله موضوع ور شریکه کړه. هیلې په ډېرې شوخۍ وویل: هغه څنګه ټپه ده چې وایي دیدن د سر په بدل کېږي، که سره ساتې خاورې به وکړي دیدنونه. خو زه یوه بله خبره هم کوم چې ډېر پام کوه، خو زړه او مینه دې هم مه خفه کوه. تل په خدای توکل کوه او مخته ځه. پوهېږې للمې، زه تل درته په 5 وخته لمانځه کې دعا کوم چې ته د خپلې مینې او خپل منزل ته ورسېږې، او زه باوري یم چې خپل منزل به ترلاسه هم کړې، ځکه ستاسو مینه پاکه، رښتینې او صادقه ده. خدای پاک هم پاک او صادقه عملونه خوښوي او عملتیا یې کوي. د ښوونځي د رخصتۍ زنګ ووهل شو او هر یوې نجلۍ د خپل کور مسیر ونیوه. اسمان هم تور وریځو پټ کړی و. د هر ساعت په تېرېدو د للمې د زړه درزا زور اخیسته. باران هم په ډېر زور او شدت سره ورېده. هر یو څاڅکی یې له یوه غړپ اوبو څخه زیات و. للمې به هر ځل له کړکۍ نه د باران د لیدلو په بهانه د دیواله سر ته نظر واچوه، خو څوک ترې نه لیدل کېده. شپه هم قرارۍ ته رسېده. هر یو د خپل بسترې په لور وخوځېده. للمې بیا کړکۍ پرانیسته، خو د تل په څېر څوک نه و. هغې فکر وکړ چې د تیز باران له امله به اصغر هم زما له لیدو تېر شوی وي. بیا یې لږ په کینهګره ژبه وویل: باید هم تېر شي. په دې باران کې څوک خپل ځان لمدوي، څوک په ځان باندې ساړه او سنتي تېروي، خو که زه وایي د هېڅ طوفان په مقابل کې هم د هغه له لیدو نه تېرېدم او په منډه یې لیدو ته ورتلم، خو دې باران د ټینګېدو هم نه دی. زما پر ځای خو یې په خپل ځان هم ډېر مین دی. د للمې سره په کوټه کې د هغې واړه ورونه او کشرانې خویندې ویده کېدلې. ټول په ښه خواږه او درانده خوب ویده شول، خو للمه په بستره کې لټ په لټ اوښته. په سترګو کې د اصغر ښکلي انځورونه غړېدل. ناڅاپه یې زړه ته یو ډول احساس پیدا شو. له خپلې بسترې نه په ډېر احتیاطه پاڅېده او په قراره یې کړکۍ پرانیسته او د دیواله سره ته یې وکتل. په لیدلې صحنه یې هېڅ باور نه راتله. کړکۍ یې بنده کړه او په پوره پام سره له کوټې ووته. ژر یې د تنور پر سر چوکۍ کېښوده او پرې ورپورته شوه. د ډېرې یخنۍ د اصغر ژامه په رپېدو بدن یې ټول سختې لړزې نیولی و. په نښته ژبه یې للمې ته وویل: ته ګرمه په خپله بستره کې پرته وې، خو ګوره زه دلته دا 2 ساعته لکه د مجسمې په شان درته ولاړ وم. للمې ژر خپل پړونی راواخیسته او د هغه او په خپل سرونو یې خور کړل.
بخښنه غواړم ما فکر کاوه چې ته به د باران له وجې نه راځې. زما کله په تا سختۍ پیرزو شي زه دې قربان شم ومې بخښه. اصغر بیا وویل زه خوارکۍ به څه وایم الله دې وبخښه. هسې هم زه اوس ستا د لیدو لپاره ډېر په تمه پاتې شوی یم. زما تاجره مینه اوس چېرته ماته وخت لري. للمې د هغه خبره په مسخرې واخیسته او مسکی شوه. بیا یې د هغه لاسونه کلک ونیول، خپلې شونډې یې پرې کېښودې او په خپل تاوده حوصلې یې ګرم کړه. بیا یې د هغه اوربلکو سترګو ته وکتل. د هغه په سترګو کې د خپل ځان لپاره د مینې او رښتینولۍ کرښې څرګندې ولوستې. بیا یې د ګلونو د غوټیو په شان شونډې پرانیستې. اصغره زه او ته داسې په پټه ګورو، که خدای مه کړه څوک مو وویني نو ته پخپله هم پوهیږې چې بیا به څه کیږي. زه ډیره ویریږم تا په هیڅ ډول ستونزه کې نشم لیدی. زه نه غواړم چې زما له وجې ته تکلیف ووینې. اصغر د للمې سترګو ته په کتو وویل زه یې درته وایم چې څه به وشي. بس للمه به په اصغره تاوان شي، بیا مجبورا هغه خپلوي او واده کوي. بیا یې په دې خبره د للمې سترګې له غوسې برګې او ځلیدل یې نور هم زیات شو. اصغر په مسکانده لهجه وویل زړه خو مې نه غواړي چې دا غوسه دې مړه کړم، ځکه ته په غوسه کې ډېر ښکلی ښکاري. خرمایي رنګې سترګې دې راپسې د ستورو په شان پړقېږي. خو ته هېڅ تشویش مه کوه، زه هم کوم مشکل جوړول نه غواړم. زما هم نه خوښېږي چې داسې په پټه دې وګورم. زړه خو مې غواړي چې په چیغو چیغو ووایم چې ته مې مینه او تا خپلول غواړم. خو للمې داسې نشم کولی. پلار ماته د واده لپاره د پوهنتون د خلاصېدو شرط ایښی او دا شرط یې زما په هر یو ورور منلی. بس ته تر دې وخته پورې ماته انتظار وکړه، بیا به دې خپله د ژوند شهزادګۍ کړم، لکه د ګل غوندې به دې ساتم. د للمې له سترګو د اوښکو قافلو د ګریوانه مسیر ونیو او په ټک ډک ستوني یې وویل اصغره زه به تا ته ټول عمر انتظار وکړم. له تا او ستا د مینې به کله هم مخ وانړوم، خو که زه وغواړم هم له تا مخه نشم اړولی. ستا مینه زما په رګونو کې د وینې په شان چلیږي. هغه ورځ به د للمې د مرګ ورځ وي، په کومه ورځ چې زما او ستا ترمنځ د جدایۍ دیوال پیدا شي. زما ډیره ویره ستا له کورنۍ نه ده، هغه به ما ستا لپاره څنګه انتخاب کړي. زما یوه بېوسه او غریبه کورنۍ ده، یوه کوچنۍ کورنۍ ده. زموږ او ستاسې ډېر توپیر دی. ستا کورنۍ به کیدای شي ستا لپاره په بل ځای کې د ښځې انتخاب وکړي. اصغر ژر د هغې په خوله لاس کېښود او خبرې یې ورغوڅې کړې. للمې په تا څه شوي؟ ته دا ټولې خبرې دا غریبۍ او مالدارۍ دا ټولې هسې خبرې دي. زما خوږې للمې ژوند یوه ازموینه ده، په دې ازموینه کې سړې تودې شته. زه او ته به یو داسې مسیر روان یو چې په دې مسیر به ډېرې سختې تنګې ډېره تکلیفونه او دردونه ووینو. پر ځمکه به غورځېږو، کیدای شي لاس یا هم پښې مو ماتې شي، خو زه او ته به څه کوو وایه که نه. للمې د مینې په ډک نظر د اصغر په لور وکتل او ویې ویل زه او ته به یو بل له لاسه نیسو او له ځمکې به راپورته کیږو، د یو بل اوښکې به وچوو، د یو بل د زخمونو ملهم به جوړیږو، یو بل ته به په مینې ورکولو سره به ځانونه له هر درد او له هر مصیبت راوباسو. لکه د دنګ چنار په شان به د هر ډول قوي طوفان په مقابل کې به هسک او جګ سر ولاړ وو او مقابله به یې کوو. اصغر د هغې په مخ څخه د اوښکو لیکې ورانې او پاکې کړي. لیونۍ، دا اصغر لیونۍ چې ستا نشي نو د بل چا به هم نشي.
دا چې د بل چا سره سره مې په یوه بالښت کېږدم ښه دی چې په تورې لحد یې کېږدم او یا هم ټول عمر همداسې بې له واده وګرځم. د اصغر د ښځې په نوم چې څوک یادېږي نو هغه به یوازې للمه وي. للمې زه ځان هېروی شم، دنیا هېروی شم، خو تا نشم هېرولی. ستا د خرمایي رنګو غټو سترګو داسې جادو نه دی کړی چې زه یې هېر کړم. زه به تل له تا سره وم، له خبرو اترو او زړه خوا له وروسته للمې له اصغر سره خدای پاماني وکړه، ځکه هغه ډېر یخ او لړزې نیولی و، مګر د للمې نه د خدای پامانۍ زړه کله کېده. هغه خو غوښتل چې همداسې د للمې خبرې واوري، ښکلې څېرې ته یې وګوري، د هغې د ښایست ننداره وکړي. په تللو کې للمې ته وویل: ګوره بیا دې په سترګو کې اوښکې ونه وینم، که زما خوښي غواړي نو ژاړې به نه، زه یې نشم لیدی. للمې هم سر وخوځاوه او په قرار له چوکۍ ښکته شوه او تر خپلې بسترې پورې همداسې په خلوصې لاړه، ځکه د بوټانو په غږ یې څوک راویښېدی هم شو. ځکه له اوله په سړو او لمده ځمکه په لوڅو پښو ولاړه وه. سهار د پوهنتون په ټوله لار اصغر پرنجی کړی. کله چې وپرنجېده للمې به د سترګو په ګونجونو کې ور وکتله او په حال به یې موسکۍ غوندې شوه. ښوونځي ته په ننوتلو سره سم یې سترګې په هیلې ولګېدې او روغبړ وروسته یې په ترور لهجه وویل: هله للمې، ګزارش راکړه څه وشوه؟ لالا دې پرون کوڅې ته درغلی وه، هغه دې له دروازې څنګه ولیده؟ للمه په زړه کې ډېره خفه شوه چې له هغې د اصغر اصلیت پټ کړي او په زړه کې له هغه ډېره بښنه وغوښته. بیا یې ټوله کیسه او ټول حال یې ور بیان کړ. له هیلې په ډېرې مستۍ وویل: للمې، دا عشق هم ډېر عجیبه احساس دی. په کومه ورځ چې تا مې لالا لیدلی وي نو په هغه ورځ دې څېره بدله وي. په سترګو کې دې د خوښۍ ځلا لکه د سپوږمۍ په شان ځلیږي. د مخ ښکلا دې دوه چنده زیاتېږي او ته پوهېږې ستا خوښي او خفګان زه ستا له څېرې نه اوس په ډېرې اسانۍ پوهېدی شم. للمې پورې وخندل چې تا خو زما له څېرې نه سم د تلویزیون سکرین جوړ کړ. د ښوونځي له رخصتۍ وروسته للمه د خپل کور په لور روانه شوه. نن د انګړ دروازه خلاصه پرته وه، په انګړ کې هم څوک نه تر سترګو کېده. دهلیز ته په رسېدو یې سترګې په عصري جوړه بوټانو چې د جوړې د ښځې او بله جوړه یې هم د سړي وه ولګېدې. د مېلمنو له خونې هم په کړس سره د خندا اواز راپورته شو. للمه او خویندې ژر د هغې خونې پر لور ولاړې، تر څو شېبو یې سترګې همداسې رډې ورپاتې شوې. سترګې په هغه ماما ولګېدې چې په کوچنیوالي کې لیدلی و. ماما او د ماما ښځه او لور یې په ډېر احترام للمې ته ورجګ شوه او له هغه سره یې روغبړ وکړ. للمه د دوی په دې ډول رویې ډېره حیران شوه چې په دې کې د احترام او خوی له کومه پیدا شو. معنی یې د خپلې لور سره وبونګېده. باور مې نه راځي چې دا به هغه کوچنۍ او خیرنه للمه وي. د پیغلتوب بوی د هغې ښایست دوه چنده کړی، څومره ښکلې شوې ده. لور یې په غرور سترګې ور واړولې. اوف مورې، د څه شي ښایست؟ زما د یوه نوک برابره هم نه ده. مور یې په څنګل ډیکه کړه: ته خو ورکه شې بدرنګې بخیلې، یو خپله چیته او پړخه پوزه دې لیدلې او بس، ته کله د بلې پیغلې ښایست لیدای شي؟ د ماما لور یې په داسې اکشن او غرور سره ناسته وه لکه کومه شهزادګۍ او یا هم د کال د ښکلا ملکه چې ټاکل شوې وي. للمه د جامو د بدلولو په پلمه له خویندو سره په ګډه له کوټې ووتې. کشرې خور یې وویل: زموږ ماما لکه چې بابا د شپې په خوب کې ډار کړی او دی هم له ډاره د خپلې خور پوښتنې ته راغلی او که یا وجدان یې راویښ شوی او هغې کبرجنې ماڼۍ سړیتوب له کومه یاد کړ.
ګرانو اوریدونکو دا اوله بېلتون وروسته د ناول 8مه برخه تر بیا او بلې برخې تاسې په پاک او مهربان رب سپارم.